کرکټ کې ناندری نن خپل اوج ته رسېدلی وې. د ملي لوبډلې لوبغاړی کریم صادق څه وایي؟ ګرانو لیدونکو السلام علیکم. په کرکټ کې له شاوخوا دریو میاشتو راهیسې ناندری روانې دي، خو نن یې تر ډېره رسنیزه بڼه پیدا کړه. نن اسدالله خان په خپله فیسبوک پاڼه لیکلی وو چې میډیا دې راشي هر څه له ثبوت سره وایم، خو کله چې رسنۍ ورغلې سړی پټ شو. تاج ملک عالم او هستی ګل عابد هم د عاطف مشل په حقله غږېدلی وو چې هغه ویډیو به د دې ویډیو په انسکرین کې وګورئ. بل کس چې نن یې خبرې کړې وې د ملي لوبډلې لوبغاړی کریم صادق ده. هغه په خپلو خبرو کې وویل کرکټ یو ښه سپېچ ته رسېدلی، له خرابېدو یې بچ کوو. کریم صادق وایي زه خبر شوم چې عاطف مشل، شفیق ستانکزي، محمد نبی، اصغر افغان، راشد خان، نوروز منګل او بشیر ستانکزي راټول شوي وو او په کرکټ بورډ کې انټرویان یې اخیستې. وایي له ګلبدین نایب سره وغږېدم، له ټولو لوبغاړو ډېر خفه وو. هغه وایي ګلبدین اتل وو، د اصغر په کپتانۍ کې ډېره لوبه وکړه، د هر چا په کپتانۍ کې لوبه وکړه، نو باید ټولو د ګلبدین ملاتړ کړی وای، خو دا کار یې ونه کړ. لامل یې دا شو چې نهه واړه لوبې مو وبایللې. کریم صادق وایي کرکټ د هېچا میراث نه ده او د ټیلنټ لوبه ده. هر څوک چې ښه پرفارمنس کوي هم هغه به په لوبډله کې لوبېږي. دا وي د کریم صادق خبرې دی که دا هر څه په هر نیت وایي، خو خبرې تر ډېره حقیقت لري. خو موږ ته دا بیخي د زغملو نه ده چې یو څو په فساد ککړ اشخاص لکه شکرالله عاطف مشل او شفیق ستانکزي دې راشي او د بورډ په هره برخه کې د مداخله وکړي او زموږ یو څو لوبغاړي دې هم ورسره ملګري شي. نبی او راشد که هر څومره ښه لوبغاړي وي، خو چې په هېوادنۍ مینه لوبه ونه کړي، ټیم کې بې اتفاقي جوړه او نظم او ډسپلین مراعت نه کړي، موږ ته د منلو نه دي. موږ خو له دوی سره په دې خاطر مینه کوو چې د هېواد نوم لوړه وي، خو دا چې په بدل کې نورو لوبغاړو او چارواکو په حق کې ظلم کېږي، له دې نوم لوړوالی تېر یو. که څوک وایي چې عاطف مشل او شفیق ستانکزي په فساد کې ښکېل نه دي او لوبغاړي ملاتړ نه کوي، نو هیله ترې کوو چې دې موضوع په اړه دې څېړنه وکړي، له ځینو ښکېلو کسانو سره دې کښېني، ځینو خبریالانو سره دې وغږېږي او پوښتنه دې وکړي تر څو ټول حقیقت ورته معلوم شي. تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي، ضرور یې لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخښونو کې خدای سپارم. د الله په امان.